بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم وعلمناه صنعة اللبوس لكم لتحسنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درانو هوادوالو لإسلامي إمارات وزير صاحبانو او نور مسؤولینو او صنعتکارانو او تجارانو او پانګوالو په تالار کې ناستو میلمنو او د رسنیو استازو ته او ټولو راغلو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوشاله یم چې نندارې ته د کورنیو تولیداتو د وړاندې کولو په مخه جوړه شوې غونډه کې له تاسو سره ګډون کوم او له تاسو سره الحمدلله وینم هیله من یم چې ټول به روغ او جوړ یاست او روزنۍ چارې به مو ښه پر مخ روانې الله مو کامیابه ولره په خپلو ټولو کارو کې قدرمنو حاضرینو دا خبره ډیره روښانه ده چې صنعت او تولید د یو هیواد په اقتصاد کې د ملا د تیر حیثیت لري ځکه خو ټوله وجود د ملا په چیر پورې تعلق لري نو صنعت هم په مثال د ملا د تیر دی هیوادونه هغه وخت له نړۍ سره په اقتصادي میدان کې وژه پر وژه تګ کولی شي کله چې قوي صنعت ولري چې قوي صنعت ولري نو بیا د هر ملک سره وژه پر وژه تعامل او د راکړې ورکړې په هکله تعامل کولی شي او راکړه ورکړه کولی شي او له دې اړخه نه یوازې دا چې پر خپل ځان متکي واوسیږو بلکې نورې نړۍ ته خپل تولیدات صادر کړو ما خو الحمدلله چې نن کوم د صنعتکارانو وروڼه کوم تولیدات ولیدل ډېر خوشحاله شوم یقینا بېخي الحمدلله که دغسې پرمختګ موږ روان یو ژر تر ژره به خپل کې پاسو د الله سره ځي د اقتصاد په مورد کې تاسو خپله واورېدل چې دنیاوال په دې قایل شول چې د افغانستان اقتصاد بالکل تر نورو وختو یعنې برقراره دی یعنې دا چې یعنې پرمختګ یې کړی نه را شاته شوی دی نو دا برکت اول د صنعتکارانو وړونو دی دوهم د تجارانو وړونو دی چې زموږ سره څنګه په اخلاص دوی ولاړ او په اخلاص باندې زموږ سره خپل اکمه شتمني په افغانستان کې چې دوی لګولې ده او یا نوره لګیي د دې څخه موږ ډېره منندوی او ډېره قدردانی کوو ځکه په دې باندې نه یوازې دوی ته بلکې د افغانستان ملت ته په دې کې ډېر څه ورکول شوي دي ځکه ډېر خلک د دوی په دغه صنعتکاران په صنعت باندې اخته دي حتی که سړی ووایي چې په لکونو به نه وي خو زرګونه به شاید لا زیات وي نو نور هم موږ د دوی نه دا غوښتنه کوو او
مش به ان شاء الله جتر جره دوی ته دا جری ور پز دک چې مش دلته پر دا صنایع شانو ګرځي دلو ډیرو د برق د کمشت خبره کول زه الحمدلله امین لرم چې جتر جره به دا د برق مشکل مر حل کړو او دو جګړو او د وکمنانو عدمی ژمنچا او نه ارادې د افغانستان دې ته نه دي پرېښي چې له اقتصادي اړخه چټک او مؤثر مزل وکړي. یعنې شه څه نه څه ستونزه به اوس سیمي خو الحمدلله هغه ورځ تر بله ختمیږي. تاسو ته معلومیږي هغه په هر لحاظ، که د امنیت په لحاظ وي، که د نور اقتصادي د مخنیوي په لحاظ وي، تاسو ته معلومیږي دنیاوال اوس هم موږ دغسې نه یو پرېښي. موږ د اقتصاد مخنیوی کوي، لکه څنګه چې کمینزاده صاحب محترم وویل چې موږ د یو هیواد څخه چې کوم شی رواردوو هغه موږ خپل په طبیعت یعنې خپل په دغه باندې نسو راده کولی. نړیوالو اوس هم موږ د اقتصاد مخنیوی کړی دی، حتی په سیاسي امورو کې هم موږ د مخنیوی کوي. په نور څه کې هم مثلا دوی خپل کوشش کوي چې افغانستان دې ته پرې نږدي چې پرمختګ وکړي. خو الحمدلله د دې څخه باوجود چې دوی خپل کوششونه کوي، د دوی کوششونه ناکام دي، بیا هم افغانستان مخ پر وړاندې روان دی په اقتصادي امورو، په نورو امورو، په امنیتي امورو، په هر شي کې کراواکه د هر لحاظه الحمدلله موږ خپل ولس خپل ملت ته اطمینان ورکړو چې ورځ تر بلې د افغانستان هر چاره مخ پر وړاندې روانه ده. د الله څخه راضي دا ډېر د هم ځای دی. خو دا چې هیواد مو له طبیعي زیرمو او خامو موادو ډک دی، د اسلامي امارت قوي اراده او د درنو پانګوال او صنعتکارانو هوډ ښه زمینه ورته برابروي چې په دې مورد کې د خودکفایي په لور کوچني ګامونه واخلي. بیا هم موږ صنعتکارانو ته دغه خواهش او دغه مو د دوی څخه مطالبه ده چې څونه دوی خپل کوشش کوي په خپل صنعت کې باید نور هم توجه ورته وکړي چې څونه زموږ تجاران وړونه په خپل تجارتي امورو کې څونه کوشش کوي باید نور هم په دې کې خپله دلچسپي او خپله پانګونه خپله سرمایه ګذاري په افغانستان کې ولګوي. او لکه څنګه چې نورو کومو تجارانو کومه خبره وکړه، مومن صاحب محترم، موږ ټولو تجارانو ته چې په بهر کې دي بلنه ورکو او د دوی نه خواهش کوو چې راشي خپل د دغه دربدره ملت او د دغه دربدره افغانستان دنیا خو په دې فکر کې و چې افغانستان موږ راباتو. آیا افغانستان ته که سړی وګوري دا دوی مسکناتو غربتو فکر راوړی دی افغانستان ته چې اقتصادي امور برابر کړي دي. که سړی وګوري کار څه د نیسته سره نیست ور. خو الحمدلله د افغانستان د اسلامي امارات په راتګ سره انشاءالله ژر تر ژره به مخ په وړاندې روان وي. اسلامي امارات د ټولو صنعتکارانو، وړونو او خویندو تر څنګ ولاړ دی او هر ډول ملاتړ یې خپل مسؤلیت ګڼلی. نو په دې کې به زه ډېر نه غږېږم، ځکه دوی خپله دا ومنل چې زموږ سره د افغانستان اسلامي امارات چې کوم مسؤلین او کوم مغذیرت وزارتونه هغه زموږ سره څنګ پر څنګ ولاړ دي. دا دوی خپله منلې. الحمدلله دا یې د افغانستان ولس او ملت ته یو زیری ورکوي. په دې معنا چې دا هماهنګي سته، موږ الحمدلله د یو تجار، د یو صنعتکار په پرمختګ باندې او د ده په لاسته راوړلو باندې خوشحاله کیږو. یعنې نیت مو پر چا نه دی بد. د الله څخه راځي ټوله دغه یو بل ته یعنې ښه د احترام او دا په اکثره وختو کې به چې کوم موږ خپله د اقتصادي کمیسیون غونډه جوړول، دلته بعضې مشران، تجاران او صنعتکاران ناست دي. په هره غونډه کې به موږ دوی ته دعوت ورکاوه او خپل مشکلات به موږ سره شریکول. موږ خپل وس د دوی سره کړی دي چې نن هم لکه دوی چې څنګه قائل دي په دې باندې چې د افغانستان اسلامي امارات
موږ سره هر څه کړي دي. نو بیا هم موږ دوی ته دا اطمینان ورکو چې د آینده دپاره به هم موږ ستاسو تر څنګ ولاړ یو او ستاسو ملاتړ به کړو انشاءالله. د صنعت دپاره چې ما کومه خبره وکړه چې برق څونه مهم دی، یقیناً تر هر څه زما خپله توجه شخصا د برق و تولید ته ده چې څنګه کېدلی شي ژر تر ژره. نو دا خبره به تاسو ته اوس نه تشریح کوم، خو اطمینان یې راکړی دی انشاءالله په ضرب د دوو میاشتو بیا تر دوو میاشتو پورې موږ به په کابل کې انشاءالله د ښه برق چې هغه که صنعتکارانو ته ضرورت و یا نورو دغه ته ضرورت و هغه به انشاءالله موږ ور ورسو. انشاءالله تاسو به دعاګانې راته کوئ. موږ په خپلو کارو کې کومه دغه نه ده کړې بې پروایي، ځکه دا د ځان مسؤلیت بولو، دا د ولس دپاره د دې ملت دپاره خپل یو مسؤلیت ګڼو. باید موږ 15 منټه هم دغه چې پر ځان چیر نه کړو، باید خپل وسو توان چې کومه اندازه د خپل کارو د خدمت راته سپارسته یې په هغه اندازه ټول مسؤلین باید په خپل اندازه باندې پر خپل وخت باندې خپل کارو خدمت ته آماده یې. او انشاءالله موږ چې ګورو ټوله انشاءالله ودې ته آماده دي او خپل پر وخت باندې خپل کارونه سرته رسوي. بیا هم موږ ټولو مسؤلینو ټولو وزیر صاحبانو ته دا خبره کوو، لکه څنګه چې څونه مصروفیت او څونه توجه ده، بیا هم باید د خپل ولس د خدمت لپاره د خپل ملک د خدمت لپاره نوره هم توجه زیاته کړو. زه له همدې ځایه اعلان کوم چې هر هغه څوک چې په صنعت کې پانګونه وکړي او په خپلو تولیداتو کې اسلامي عمارت ته د کمیت او کیفیت تضمین ورکړي، اسلامي عمارت ځان مکلف ګڼي چې له بهر څخه د هغو شیانو د تولید د مخنیوي او کورني صنعت ته د بازار موندنې په موخه د خودکفایي په اندازه تعرفه لوړه کړي. او دوی ته به انشاءالله چې دا کومه د بهر څخه څوک راځي یا په داخل کې چې کوم صنعتکاران یا نور تجاران لونه دي، موږ به هر سهولت انشاءالله ورته برابروو. او په دغه تعرفو په دې کې به انشاءالله د دوی چې څنګه اوس هم په دې باندې موږ د دوی سره ډېر سهولت کړي دي، بیا تر دغه به هم انشاءالله زه نور په دې کې کوشش کوم چې دغه تعرفه یا که نور مثلا داسې څه لکه ټیکس یا نور داسې مالیه، دا به انشاءالله موږ کوشش په دې کې کوو چې خپل ملک مو خود کفا شي او موږ نورو ملکو ته اړ نه شو. دا مو دې نه اړي، نو مو دې خدای بالا نورو ملکو ته په دې معنی چاږي چې موږ خلک د دې دپاره نور ملکو ته روان یو چې هغه په هغه ملک کې خواري وو خدمت کوي، یا هغه پر لارې کوم تکالیف چې ورپېښېږي یا دریاب یا نور څه ته ور دښکېږي مشکل ورته پېښېږي، الله پاک دې د دغه څه بالا د افغانستان ټول ولس وساتي چې په خپل ملک کې خواري وو خدمت ورته پیدا شي او په خپل ملک کې خپل کار او خدمت وکړي د خپلو بچیانو د خپلو اولادو دپاره خپله یو داسې روزي برابره کړي حلاله چې هغه دوی ته کافي وي. غواړم په پای کې له هغو ټولو صنعتکارانو وروڼو او خویندو څخه مننه وکړم چې د هېواد د اقتصاد پر رغولو او صنعت ته د پرمختګ ورکولو په اړه یې هڅې کړي او خپله پانګه یې اچولې ده. د ټولو صنعتکارانو وروڼو تجارانو او دلته چې کوم ناست مسؤلین مشران دي، په ډېر درناوي او په ډېر احترام سره موږ په الحمدلله په دې غونډه باندې په دغه کوم پروګرام چې اوس جوړ دی ډېر خوشحاله یو. او موږ شاید په بل ځای کې هم داسې یو مجلس ولرو چې ضرورت به وي چې شاید د دغه ځایه لاړ شو هلته ورسو. تاسو خپل دغه پروګرام ته دوام ورکړئ، موږ به دعا درته کوو، ځکه دا یو داسې غټ پروګرام دی، دا خو د یو ورځې دپاره نه دی. تاسو به خپل دغه مجلس او دغه پروګرام ته دوام ورکړئ،
او موږ به اجازه درڅخه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.